دا چاینا په مقابله کې مونږ غواړي جوړو. چاینا پته ولګي کنه چې پاکستان کې مده سي یو ټول د لرګي د ور او دغه یہ چائنا کی یہ دیکھ یہ پورا پیٹی ہے اس میں دیکھ نظر آ رہا ہے یہ پورا پیٹی یہ نیچے دیکھ سلینسر وغیرہ آسانی سے کھلے گا یہ دیکھ کون سی رکھی ہے 28 گاڑے دے Ya lo sentí. ¿Algo te quiere dar? No. ¿No sabes cómo se da para ir a cruzar?